سلامونه او احترامات مو منئ ټولو کتونکو ته ستړي مسئ وخت مو په خیر. دا هم د کابل هوایي ډګر نړیوال هوایي ډګر یا د حامد کرزي هوایي ډګر دی. ډیره برخه د طالب ځواکونو لاس ته لوېدلې ده. تاسو وینئ چې دلته طالبان ګرځي، د طالبانو سپین بیرغونه راپاندي او یوازې د تیارو د کېناستلو ځای د دوی په لاس کې دی او ویل کېږي چې له بېګا راهیسې چاته اجازه هم نه ورکوي چې هوایي میدان ته د یو څوک ننوځي. دا د امنیت ریاست دی. طالب چارواکي وایي چې وړمه ورځ موږ سره خبره شوې وه چې دا به په کامل ډول درته سپارل کېږي او هیڅ تخریب به پکې نه کېږي، خو چې طالبان راغلل ګوري ټول په بمونو باندې الوزولی دی. کوم شیان چې هغه مهمات او وسلې وي ټول ځای په ځای باندې انفجار کړي دي. طالبان ګرځي او دغه سیمه په خپل ولکه کې واخیسته. ډیری نظامی وسایط هم د طالب ځواکونو لاس ته لوېدلي دي، ځینې روغ او ځینې لا هم تخریب شوي دي. طالب ځواکونه وایي چې دلته ولاړ ټول نظامی وسایط موټر تخریب کړي دي، ټایرونه یې ورپنچر کړي دي او په قصدي ډول دغه ټول وسایط تر یوې حده پورې تخریب کړي دي. دوی تر ډیره کوشش دا کوي چې طالبانو ته هیڅ په لاس باندې ورنکي، یا یې هم تخریب کړي او یا یې هم له ځان سره یوسي.